قسمونه را لراکه کلیوالی مړه ټولې پیسې واله ډېر د لرې نه راغلی یم تعویزونه را لراکه کلیوالی دا زما ګوتمې در واله خفه کېږم رومالونه را لراکه کلیوالی زه یې د بل دوکان نه نالم دا نومونه را لراکه کلیوالی شابه زم نه وخته کېږي کتابونه را لراکه کلیوالی زه خزان په خدای مین یم تصویرونه را لراکه کلیوالی یو غزل به ویم که څه غلطي رانه کېږي څه ما ګډ لیکل دي نو بخښنه به غواړم چې اور دې لګولی و لمبو ته دې پام نه کاوه بیا دې مړ کول و خو لوګو ته دې پام نه کاوه رښتیا یو څو پیسو ته دې پام کړی و او زما سلګو ته دې پام نه کاوه ځان نه یې بلاشې جوړې کړې وې ملنګ ستا جامو ته یې پام نه کاوه ما ته یې ویل چې تکبر کوې او خپلو پیسو ته یې پام نه کاوه یو لالې ته وړی و او تلی و خوا ته خزانو ته یې پام نه کاوه زه خزان وهلی په چا څه کوم یار یې باره بندو دروازو ته یې پام نه کاوه ډېر